د ولسمشر غنی او اسدالله خالد تازه جنجال خو په کومه موضوع؟ خالد ولې استعفا وکړه او آیا د خالد د ګوښه کولو غوښتنه د پاکستان وه؟ جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د افغانستان د دفاع وزیر ستر جنرال اسدالله خالد له خپلې دندې استعفا کړې او استعفا لیک یې ولسمشر غنی ته سپارلی دی. د دفاع وزیر اسدالله خالد چې له ناروغۍ تر رغېدلو وروسته هېواد ته ستون شو، پر یوه امنیتي پلان کار وکړ چې له مخې به یې د طالبانو د بریدونو او د ولسوالیو د سقوط مخنیوی په سمه توګه کېده او دا پلان تر جوړېدو وروسته د ولسمشر اشرف غنی سره شریک کړل شو. د ارګ سرچینو خبریال ویبپاڼې ته وویل چې د دفاع وزارت له لورې د نوي جوړ شوي امنیتي پلان سره ولسمشر غنی او پر هغه راڅرخېدلو کسانو مخالفت وکړ او افغان امنیتي سرتیرو ته اجازه ورنه کړل شوه چې د نوي پلان له مخې پر طالبانو بریدونه وکړي یا بریدګر حالت ته راووځي. همداراز په نوي امنیتي پلان کې چې د دفاع وزارت له لورې د پوځ اعلی سرقمندان اشرف غنی ته ورکول شوی و، د پولیسو او اربکیانو ملاتړ ته د چټک غبرګون لپاره د افغان کمانډویانو د ورتګ او عاجل ورتګ برخه شامله وه. په نوي پلان کې د طالبانو له لورې د نیول شویو ولسوالیو بیرته چټک نیول او هغه سیمې د پوځ له لورې په نښه کول هم شامل و چېرته چې طالبان او طالب قمندانان اوسي. د ارګ سرچینو خبریال ویبپاڼې ته وویل چې د ولسمشر غنی له لورې ځکه د دفاع وزارت بریدګر پلان ونه منل شو چې د مرګ ژوبلې مخنیوی وشي او سولې ته لار هواره شي. د خبریال ډاټ کام سرچینې وایي چې د دفاع وزیر اسدالله خالد او ولسمشر غنی ترمنځ غږ دومره اوچت شو چې اسدالله خالد له څه ویلو پرته له ارګ نه ووت او خپله استعفا یې ولسمشر ته واستوله. اسدالله خالد چې د طالبانو او پاکستان ضد څیره بلل کیږي، یو له هغه وزیرانو دی چې د خپل وزارت پر مهال یې ډیر وخت د افغانستان په لرې پرتو سیمو کې د سرتیرو سره تیر کړی او لږ وخت به په وزارت کې موندل کېده. نوموړی د افغانستان یوه هغه څیره ده چې په ښکاره د طالبانو او پاکستان په ضدیت مشهور دی. د خبریال ډاټ کام سرچینې وایي چې ښایي اسدالله خالد استعفا کولو ته اړ شوی وي او د پاکستاني چارواکو په وروستي سفر کې یوه غوښتنه هم دا بلل شوې وه چې د دفاع وزارت نه باید ښاغلی خالد لرې شي. اسدالله خالد په داسې مهال کې استعفا ورکړه چې د طالبانو له لورې د نیول شویو ولسوالیو د بیرته نیولو او افغان پولیسو د ملاتړ پلان یې د ولسمشر غنی پر میز همداسې په کاغذونو کې پاتې شو. تر اوسه لا دا روښانه نه ده چې ولسمشر به د اسدالله خالد استعفا ومني که څنګه، خو د ولسمشر او اسدالله خالد له شوي جنجال نه داسې ښکاري چې شاید استعفا یې قبوله شي. قدرمنو لیدونکو، تاسې په تړاو څه نظر لرئ؟ نظریات مو سره په کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.